السلام علیکم. په دې هیله چې ټول روغ جوړې او د خوشحالۍ جامې مو په تن وي. یو خوشحالۍ زیری دی هغه موږ تاسو سره شیر کوو. موږ زما ډرون راغلی دی په خیر سره او دا انباکسینګ به وکړو انشاءالله. تاسو سره به هم شیر کوو او ښایسته ویلاګونه به په دې کې جوړو. نو ته راوړه دا ډرون چې دې ملګرو سره انباکسینګ وکړو. دا پکې راوړی که نه دا دی دوستانو زموږ په خیر سره راورسېده. ښایسته ویلاګونه به تاسو پکې ګورئ. ډرون پکې رالنګ کارمند دا ډرون چې دی DJI Air 3S دی دوستانو. غټې کوالټۍ والا دی. سټینډرډ شی راغلی دی. دا دی دوستانو انباکسینګ به تاسو سره وکړو. الله دې بختوره کړي موږ ته او تاسو لپاره موږ ښایسته ویلاګونه جوړو انشاءالله. اول ظلم دی دې نه مخکې موږ چاته کلاو کړې هم نه ده. دا چورلکه ده دوستانو. دا یو ډرون دی او دا چې دی دوستانو بیټریانې دي 3 دانې بیټریانې دي دې سره او نور سامان هم شته پکې. دا یې ریموټ کنټرول دی. دا یې ریموټ کنټرول راغلی دی او نور به څه شي پکې. دا یې لینز دپاره دغه دي. دا لینز دپاره دا کیمرې لینزونه دي. کیمرې ته بیا اچوي. نور داسې خاص شی نشته پکې. چارجر دی پکې او دا ډرون دی دوستانو تاسو سره موږ شیر کړه. دا چې دی DJI Air 3S ډېر زیات اپشن یې پکې. موږ هم اوس دومره نه پوهېږو چې څه کیسه ده منځ کې. اوچت کړی هم نه دی. اول ځل دی بس کولاوم. دې نه مخکې م لیدلي وو خو انشاءالله ښایسته ویلاګونه به جوړو پکې. ښایسته چکرې به وو پکې. وطن څومره ښایست ځایونه یي هغه به موږ تاسو سره دې کې شیر کوو او په دې هیله چې روغ و جوړ یې موږ سپورټ کوئ. موږ چینل ځان سره سپورټ کوئ او نور ویلاګونه به انشاءالله په ډرون کې راځي.